سر اثر زموږ د علاقې چې کم ځوانان دي ماشاءالله دا تنظیم والا و تاسو پیژنئ دا وګورئ دی راغلي فول خدمت کې ولاړ دي او لګې دي خپل خدمت شروع کړی دی نو زموږ په علاقه کې خاص کار په لړه میسا خیل نوې ګاړی پارم دې سیټونو ته څومره خلک دي ټول د سره چې دی د دې غمو کوي ځان له چې کومه ښکته آبادي نه دا ګورې دا اوس ښکته آبادي نه دي دې غریبانو ته ډېره مشکلات جوړ شوي دي نو داسې ښکته ښکته آبادي نه دي او عراب سره نږدې دي هغه خپل کورونه دي خالي کړي سامانونه دي چې دی اوچت کړي د خپل ځمکې نه دا وګورئ اوبه چې دی سراسر زیاتېږي سراسر او سپیشل دواګانې وکړي زموږ د علاقې دپاره چې الله پاک چې دی دا سیلاب ختم کړي دا سیلاب چې دی ودرېږي السلام علیکم مرګرو ټول د زموږ د حکم دی څومره سرکاري متعلقه ادارې دي او څومره په خپل وس باندې په خپل لګي یو کوشش زموږ د وس نه بار دی تاسو ته پیغام دی چې څومره څومره متعلقه په خپل علاقو کې خپل ځای باندې کم هم د اوبر رواني لہذا په خپل توګه په خپل لغه باندې روزه دې کار کې غوا چوي لاس واچوي چې الله پاک د ایزنه زموږ مخه خو کې او د اسیس پامان چې ګنډیر تباہی سره موږ مخ شو شکریا را جمعه اسلامي والا مرګرم راغلی زموږ چې کم د لوکل توسیدون کې دا مرګرم راو دي ورشي اخو په شریک باندې اوندا غشالي په شریک راو تل دي او چې په شریک راو زونه الله پاک بدا کارټون ختمي کړي دا سه په आवाज आवाज یو سن نکي بالکل جمعه اسلامي والا زموږ چې کم د علاقې خلک دی غ ټول راو دي پوره خدمت کې ولاړ دي په دې ټیم کې خدا د دې کار نه دی دا چې دی په یو کس مینه کیږي زموږ د علاقې ټول مرګرو ته ریکوست چې روزي او ټول چې دی ملو تړي دي سره دلته چې دی ربونه دا کور دی نه دا غندونه دی لری کوي دا غندونه دی د بار لری کوي چې دلته دا اوپر وانی شي کوم علاقو کې په دې راب کې غندونه یې هغه مرګرو ته ریکوست چې غندونه لری کوي او بوله لار ورکه چې دا اوپر وانی او بنو درېږي په دې کورونو باندې ورزي